هم د پاکستان په مولیانو د پاکستان د پاپ په جرنیلانو کرنیلانو باندې قسم په خدای د چې جهاد روان دی. وی هم د سور کوپر نه سپین اسلام دته جوړ کی، د سپین اسلام نه دته سور کوپر جوړ کی. دومره دا دواړه منافقین دي، د اسلام او د انسانیت دشمن دي. دغه جرنیل چې دغه کسې ما لګولې، د افغانستان یو خبریال ته نه پوښتنه کوي چې تاسې په افغانستان کې اسلامي نظام غواړي، پاکستانیان د پاکستان جرنیلان او مولیان شریعت غواړي، امارات غواړي، د خپل پاکستان کې ولې اسلامي نظام نه راولي؟ ولې هلته شریعت نه راولي؟ دی ورته وایي چې پاکستان کې خو 80% اسلامي نظام دی. بیا ورته خبریال وایي چې خدای کوم دی اسلامي نظام هلته، خو د کفر قانون چلیږي. بیا ورته وایي چې ګور هلته ایله منډۍ ده، لوتي جنکۍ دي، هلک د هلک سره واده کوي، جلۍ د جلۍ سره واده کوي. دی ورته وایي چې دا یو شی هم نشته. زه درته ثبوت کوم، ای د پاکستان جرنیلانو، منافقینو، مولیانو، څه کم 2 میلیونه پاکستانیان مهاجر په انګلینډ کې، په لندن کې ژوند کوي. قسم په خدای چې کم فاحشتوب، کمه فاحشي، کم اسلام ته توهین کیږي په پاکستان کې، قسم دې په کفري نړۍ کې کیږي. ولاکه په دې ټول لندن کې یله منډۍ پیدا کی، ولاکه په دې ټول په انګلینډ کې داسې خلک پیدا کی چې اسلام له دومره توهین کړی لکه ساتي پاکستان کې شوی. الک د الک سره واده کوي، جلۍ د جلۍ سره واده کوي، مکی در کې جوړیږي، لوسی جنکۍ در کې پنډۍ کې راوځي. یعنی د دنیا هر حرامي توپ چې دی، والله چې دا اسلامي او غیر اسلامي ملکونه چې څومره په دې دنیا کې تقریبا 160 نوي، د ټول نه زیات حرامي توپونه او د ټول نه زیات چې اسلام له توهین کیږي او اسلام له سپکاوي کیږي، هغه له پاکستان په نوم دغه د اسرائیل غټ رول ریاست دی. تاسو کې شرم شته؟ تاسو کې حیا شته؟ د پاکستان مولانو چې کینې پاکستان د لیلا په نوم جوړ شوی پروژه کې آزاد شوی دی، او دا زموږ ملک ته جی، او دا نه هلته نه بیا ځای مهربانه خزی دنه بی ځوانان د ته وژني، بمونه در کې خلاصي په داسې مرګ باندې وژني چې ځای مهربانه بیا دنه د سامانونه ټول غوس کړي لکه څنګه چې سمیع الحق سره وکړ. تاسو کې خو نه حیا شته، نه در کې شرم شته؟ مولیان هم د اسلام دښمنان سي، او دغه جرنیلان او کنیلا در دې ویلو تاسو وګورئ افغانانو، تاسو خپل قضاوت وکړئ چې په رڼو سترګو کې موږ ته دا خبره چې سترګې ګوتې را منډي خدای هم تباہ و برباد کړه پاکستان مولیان او جرنیلان. یہ میں ہیرا منڈی لاہور میں اس ٹائم موجود ہوں. آپ کو وہ گلیاں وہ دستان کی پہ اسلامی حکمت بن دے خوشحال اس بولو آما ذہنیت دادی چھے بائی دلتا ہم اسلامی حکمت راسی ہے تاسو خبر خدا و پاکستان چی کم این دے یاستا سوڑان دے چی کم این ہوا غی تم بے لیشو چی اتے پرسن داد تقریبا چی اسلامی دے مکمل اسلامی زمنگا ندے لیکن زمنگا چی کم اسلامی اقدار دی پا غی باندے نه پابندی شته دی او بل طرف ته این دعوی مثلا یو عامه سوال دا دی چې ابل ورځ ابل ورځ په ټولنیزو رسنیو کې ویډیو لیدلی د جمعه تر څنګ نڅا کیږي، دغه په کوم ځای د اسلام کې راغلی دی؟ ګوره زما خبره اوره چې پاین کې لیکلی شوی دی چې پاکستان کې بعد د اسلام خلاف یو قانون نه جوړیږي، چې کومې پابندۍ نه پاکستان کې دي بغیر اسلامی شوزونو باندې. نر نر سره واده کوي، ښځه له ښځې سره واده کوي، دغه د کوم ځای کې اسلامي د پنجاب؟ نه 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 خبره تاسو ما ته یو وایي چې پاکستان کې داسې پنجاب کې په لاهور کې دا اوس سره وایي په لاهور کې سره وایي اما فکر تفکر دا دی په لاهور کې دا اوس څه دی؟ هلته د نړۍ تر ټولو ستر مرکزونه د فحشا نشته؟ بالکل هم نشته. دی دا ستاسو یو پرسپشن دی، داسې کیدلی نشي چې پاکستان کې نه پایین کیږي جواز اخلي، حکومت ته پیسې ورکوي، ټیکس ورکوي. جنرال صاحب فکر کوم معلومات نه لري په دې اړه باندې، یا ځان ترې تېروي؟ معلومات لرم، زه دلته اوسېږم.